د نږدې 2 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت د افغانستان په کچه د لومړي ځل لپاره په انلاین ډول د برېښنا بیل ورکولو پروګرام په ننګرهار کې نن د تلې په شلمه د یو لړ مراسمو په ترڅ کې پرانیستل شو. د ننګرهار مرستیال والی محمد انیب ګردیوال وویل د افغانستان په کچه د لومړی ځل دی چې په انلاین ډول د برېښنا بیل ورکولو پروګرام پرانیستل کیږي. هغه زیاته کړه دغه پروګرام په پرانیستلو سره به د شفافیت ترڅنګ د برېښنا څخه ګټې اخیستونکي په اسانه ډول وکولی شي چې د برېښنا لګښت معلوم او په څو لحظو کې اړوند بانک ته تحویل کړي. نوي عصري سیستم سره ټولې اندېښنې د منځه ځي چې روڼتیا پکې نه وي، شفافیت پکې نه وي، او یا دا چې د فساد مخنیوی پکې شوی وي. دا په مجموع کې ډېر یو ښه سیستم دی چې په آنلاین ډول باندې کولی شي چې هر څوک خپل بیل وګوري چې زما څومره پیسې راغلي دي، او په وخت او زمان سره د هر ځای نه کولی شي چې دا چکی او روی بسي او خپلې پیسې په اسانه ډول باندې تحویل کړي. د ننګرهار د برېښنا شرکت رئیس وحید الله پوپلزی وویل په آنلاین ډول د برېښنا تحویل کولو دغه مرکز د یوسیډي لخوا د 1.9 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت جوړ شوی چې د ننګرهار سربیره په کابل، بلخ، هرات او کندهار ولایتونو کې هم په فعالیت پیل وکړي. نوموړي زیاته کړه دغه پروګرام په پرانیستلو سره به د دوی په عوایدو کې د پخوا په پرتله 80% زیاتوالی راشي او د هر ډول فساد مخه به ونیول شي. د برېښنا رئیس په وینا په ننګرهار کې بیلابیلې ادارې 2.2 میلیارد افغانۍ پوروړي دي چې دغه پروګرام په فعالیتو سره به د قرضاره ادارو برېښنا هم قطع شي. دې سره به د ټولو مسایلو مخه ونیول شي او چې دغه ادارات زموږ دونه مقروضین دي او هغه که ظرف ته یو هفته یا درې ورځې خپل بیل نه تحویل نه کړي دغه برق اوتومات قطع شي. په څنګه زموږ عواید مثلا دغه 13 میاشت زموږ عواید حدود 9 میلیون افغانۍ وو چې په دې کې ځینې ستونزې هم مثلا زموږ برقونه هم قطع وو. خو تاسو به نن وګورئ چې نن زموږ دغه سیستم فعالیتو سره به مطمئن اوسئ چې زموږ د یوې ورځې عواید به بیشتر د 45 میلیون افغانۍ نه به زیات وي. په بلځه همداراز د کابل جلال آباد پر لوی لار د برېښنا دویم لین د موزو غزولو په موخه د سروې بشپړېدو څخه هم خبر ورکړ او زیاته کړه د یاد لین غزولو ډیزاین چارې هم ورسته شوي او ژروا نور اقدامات هم تر سره شي.